بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ټاپک دی فایلم انیلیډا. دا زمونږ سره چې کوم فایلم انیلیډا کې چې کوم ممبرز دي نو دا زمونږ سره فرست ټرو سیلومیټس دي. صحیح ده. مونږ د دې نه مخکې فایلم مولسکا هم وې. فایلم مولسکا کې چې کوم زمونږ سره مولسکس دي نو هغه هم سیلومیټس دي. هغې کې هم ټرو سیلوم موجود دی. د کیویټي نه چار چاپیره زمونږ سره میزوډرم موجود وي خو هغه سمال کیویټي وي او صرف په هغې کې زمونږ سره هارت او ګونیډز وغیره موجود وي. په دې وجه باندې هغې ته مونږ پیریکارډیل کیویټي وایو، سمال شانتي کیویټي وي. او په دې کې چې کوم دی زمونږ سره لږ غټ کیویټي وي په دې وجه باندې دې ته مونږ وایو چې دا فرست ټرو سیلومیټس دي. صحیح ده. ښه انیلیډا چې کوم دی دا زمونږ سره ګریک ورډ دی انولس نه راغستلی شوی دی چې د دې مطلب دی لیټل رنګ، واړه واړه رنګونه. صحیح ده. نو مطلب د دوی دا باډي چې کوم چې زمونږ سره انیلیډز دي نو د دوی باډي زمونږ سره په وړو وړو رنګز کې موجود وي، وړو وړو رنګز باندې مشتمل وي. په دې وجه باندې دې ته مونږ څه وایو؟ انیلیډز ورته وایو. نو باډي از ډیوایډډ انټو رنګز. دا زمونږ سره په رنګز کې چې کوم دی ډیوایډ کړی شوي وي دا باډي، لکه او دا داسې رنګز وي لکه څنګه چې تاسو چېرته مټه باندې بنګړي ته خیال کړی وي نو بنګړي چې کوم یو بل سره داسې څنګه لګېدلي وي نو هغې په شانتې دا رنګز زمونږ سره یو بل سره لګېدلي وي او د دې په شکل کې د دوی باډي موجود وي. ښه کال رنګ وارمز په دې وجه باندې دې ته رنګ وارمز هم وایي ځکه چې د دوی باډي په رنګونو باندې مشتمل و. اینډ آلسو کالډ سیګمنټډ وارمز او په دې ته مونږ سیګمنټډ وارمز هم وایو ځکه چې دغه یو رنګ ځان له سیګمنټ دی. دا بهر نه هم سیګمنټ ښکاري او دننه چې کوم دی نو هم یو سیګمنټ دی. په هر یو کې چې کوم دی نو خپل سیسټمز موجود وي نو ځان له سیګمنټس دي ځکه دې ته مونږ سیګمنټډ وارمز هم وایو. دا زمونږ سره بایلیټرلی سیمیټریکل دي، مطلب د دوی باډي مونږ صرف د یو پلین نه په ټو ایکول پارټس کې ډیوایډ کولی شو. او باډي مې بي سلینډریکل، د دوی باډي سلینډریکل هم کېدی شي د دې مارکر په شانتي ګول، او د دې باډي چې کوم دی ډارسو-وینټرلی کمپریسډ هم کېدی شي د ډارسل سایډ نه او د وینټرل سایډ نه چې کوم دی کمپریس کېدلی هم شي. صحیح ده. داسې چپلیت شانتي وي. صحیح ده. نو سلینډریکل باډي چې د چا د هغې اگزامپل زموږ سره ارتوام دی او ډارسو-وینټرلی فلیټنډ چې کوم باډي ده نو هغه زموږ سره اگزامپل نیریس دی. صحیح ده. ښه باډي د دوی میټامیریکلی سیګمنټډ ده څنګه چې مونږ ووایو چې د دوی باډي سیګمنټس کې ډیوایډ کړی شوي ده. نو میټامیریکل لفظ مطلب څه دی چې ارګنز آر ریپیټډ ان موسټ اف د سیګمنټس وذ سم ویریشن، مطلب ډېر سیسټمز داسې دي چې هغه په هر یو سیګمنټ کې بار څه شوي دي؟ ریپیټ شوي دي. لکه سرکولیټري سیسټم د یو سیګمنټ هم دی دغه شان په بل سیګمنټ کې هم دی په بل سیګمنټ کې هم دی خپل. صحیح ده. دغه شانتي زموږ سره چې کوم نروس سیسټم دی نو هغه په هر یو سیګمنټ کې خپل دی. دغه شانتي ایکسکریټري سیسټم مټانفریډیا وغیره چې کوم دی نو هغه هم ریپیټ شوي دي. د دې نه علاوه کې ایکسټرنل شیپ ته موږ وګورو نو په ارتوام کې چې کوم سیټه ده نو هغه هم زموږ سره په هر یو سیګمنټ کې موجود دی او په نیریس کې چې کوم پیراپودیا ده د لوکوموشن لپاره نو هغه هم په هر یو سیګمنټ کې موجود وي. نو په دې وجه باندې موږ دا وایو چې د دوی باډي میټامیریکلی سیګمنټډ ده چې هر یو سیګمنټ چې کوم دی ځان له یو صوبه ده. صحیح ده. ښه اوس به راشو مونږ ټریپلوبلاستیک دي. دا زموږ سره لکه مطلب په دوی کې زموږ سره اکټوډرم، میزوډرم او انډوډرم درې واړه لیرز چې کوم دی موجود دي ځکه دې ته مونږ څه وایو؟ ټریپلوبلاستیک ورته وایو. دا زموږ سره سیلومیټس دي، مطلب په دوی کې ټرو سیلوم موجود وي څنګه چې مونږ بره هم وي. یاد ساتئ چې ټرو سیلوم مونږ هغه کیویټي ته وایو چې میزوډرم کله سپلیټ شي او یو خوا هم میزوډرم وي بل خوا هم میزوډرم وي. لکه دا بلیک کلر کې تاسو ته اکټوډرم ښکاري، بیا دا گرین کلر کې دننه انډوډرم دی او دا میزوډرم په منځ باندې سپلیټ شوی دی نو دې طرف ته میزوډرم موجود دی او دې طرف ته میزوډرم موجود دی. نو دا ځای چې کوم تاسو ته ښکاري نو دا څه شی دی؟ دا سیلوم دی. صحیح ده. ښه سرکولیټري سیسټم د دوی کلوز دی موسټلی چې کوم دی نو د دوی کلوز دی. لکه سم لیچز داسې دي چې په هغې کې اوپن شته. صحیح ده. خو نور زموږ سره کلوز دی. مطلب بلډ چې کوم دی د ویسلز نه بهر ته نه وځي، په ویسلز کې چې کوم دی نو چاپیر سرکولیشن کوي. ارتوام چې کوم دی زموږ سره په دې کې 4 to 5 pairs of hearts موجود وي. په ارتوام کې 4 to 5 pairs of hearts موجود وي. هغې ته مونږ سیوډوهارټس وایو، مطلب د دروغو زړونه. صحیح ده. دا زموږ سره اصل کې زړونه نه وي بلکې دا expanded segmented vessel surrounding esophagus. د دوی چې کوم اسوفیګس ریجن دی نو اسوفیګس ریجن کې د دوی نه یو طرف ته هم داسې 4-5 چې کوم ویسلز دي نو هغه سویلنګ شوی وي، ایکسپینډډ شوی وي او دغه شانتي دی بل طرف ته هم. نو ځکه مونږ وایو چې 4 to 5 pairs چې کوم دی موجود وي او هغه زموږ سره د پمپینګ کار کوي. په دې وجه باندې دې ته مونږ څه وایو؟ هارټس ورته وایو یا ورته سیوډو هارټس وایو. صحیح ده. ښه بلډ چې کوم دی د دوی ریډ وي، مطلب هیموګلوبین د دوی په پلازما کې موجود وي، د هغې په وجه باندې د دوی بلډ ریډ وي.
ډایجسټیو سیستم د دوی ویل ډیولپډ دی. ویل ډیولپډ مطلب دا دی چې ماوث نه واخله د انس پورې کمپلیټ سیستم دی. ایکسکریټري سیستم لکه موږ د دوی راشو نو هغه زموږ سره میټامریکلی ارینج نفریډیا باندې مشتمل دی او دا نفریډیا زموږ سره موستلی دوه قسمه وي. یو ته موږ وایو پروټونفریډیا او بل ته موږ وایو میټانفریډیا. نو پروټونفریډیا په چې کوم ایولیوشن کې زموږ سره لو دغه والا ارګانیزمز دی په هغې کې موجود وي لکه پلیټوهیلمنټس کې زموږ سره پروټونفریډیا موجود وي او دلته چې کوم دی زموږ سره دا میټانفریډیا وي. صحیح ده. نو میټانفریډیا یو ایډوانس فارم دی د نفریډیا. نو په دوی کې میټامریکلی ارینج مطلب دا دی چې په دې سیګمنټ کې خپل وي، په دې کې خپل وي، په دې کې خپل وي، په دې کې خپل وي. خو د دوی چې کوم دا نفروسټوم وي په کوم ځای کې چې دوی دا فلټریشن وغیره کوي سیلیټډ نفروسټوم، نو دا زموږ سره اصل کې د دې ځای نه چې کوم دی زموږ سره ویسټ مټیریل راخلي بیا په دې ځای کې پکې ری ابزارپشن وغیره چې کوم دی کیږي او ټیوبولر ایکسکریشن او د دې نیپریډوفور په ذریعه باندې بیا بهر ته چې کوم دی ویسټ مټیریل وباسي. نو د دې سیګمنټ نفروسټوم په دې کې موجود دی، د دې سیګمنټ نفروسټوم په دې کې موجود دی او د دې سیګمنټ نفروسټوم په دې کې موجود دی. په دې طریقه باندې چې کوم دی نو د دوی میټانفریډیا وي دا چې ټیوبیول راغلی وي او بیا په دې ځای کې نیپریډوفور دی دیوال ته چې کوم دی لګېدلی وي او ویسټ مټیریل بهر ته وباسي. صحیح ده. خو د دوی چې کوم اپیډرمس وي نو هغه ګلینډولر وي، مطلب ګلینډ لایک وي، سیکریشن کوي. صحیح ده. نو څه سیکریټ کوي؟ میوکس سیکریټ کوي. د دې په وجه باندې د دوی سکین مویسټ وي، لمده وي. صحیح ده. اوس لوکوموټري ارګنز لکه موږ راشو نو لوکوموشن مطلب د یو ځای نه بل ځای ته چې ځي نو سیټې او پیراپودیا. نو سیټې زموږ سره په ارتوام کې موجود وي. صحیح ده. دا بس داسې نیډل لایک سټرکچرز وي، داسې چې کوم دی زموږ سره سیټې داسې شان سټرکچرز وي. صحیح ده. د یو یو سیګمنټ نه تللی وي. او چې کوم زموږ سره پیراپودیا ده نو دا په نیریس کې موجود وي. پیراپودیا زموږ سره داسې شان سټرکچرز وي چې هغه لږ پیړ وي زموږ سره داسې او بیا د هغې نه فردر بیا زموږ سره سیټې تللی وي داسې. صحیح ده. داسې چې کوم دی د هغې نه بیا فردر سیټې تللی وي. نو پیراپودیا زموږ سره چې کوم دی په نیریس کې موجود وي. نو دا لوکوموټري ارګنز دي د دوی د دې په ذریعه باندې دوی لوکوموشن کوي د یو ځای نه بل ځای ته ځي. که موږ لیچ له راشو نو لیچ کې زموږ سره نه پیراپودیا وي او نه سیټې وي. په دې وجه باندې دوی لوپینګ ټایپ اف لوکوموشن کوي. لوپینګ ټایپ اف لوکوموشن دی ته وایي چې فرض کړه دای زموږ سره پوسټیریور پورشن دی او دای انټیریور پورشن دی. نو دا پوسټیریور پورشن ولګي او انټیریور پورشن وګد کی. نو چې کله وګد کی دلته کې دا بیا فکس کی شاته حصہ پسې راکاږي بیا نو هغه شاته حصہ بیا دلته فکس کی او بیا انټیریور حصہ چې کوم دی وګدا کی په دې طریقه باندې چې کوم دی دوی زمخ کی. صحیح ده. چې کوم انټیریور پورشن دی پوسټیریور پورشن دی هغه په ځمکه باندې لګي، نور باډي چې کوم دی نو دوی صرف ایکسپینډ کولو کې چې کوم دی نو لګي. صحیح. ښه. ریسپیریشن لکه موږ راشو د دوی نو باډي سرفیس څه زموږ سره په باډي سرفیس باندې ریسپیریشن کوي. دې قسم ریسپیریشن ته موږ کیوټینیس ریسپیریشن وایو چې د سکین په ذریعه باندې کوم ریسپیریشن کیږي هغې ته موږ کیوټینیس ریسپیریشن وایو. د دوی دا سکین لمده هم د دې لپاره وي چې دا په ریسپیریشن کې په کار راځي چې کله دا لمده نه وي نو بیا ریسپیریشن ګیس د دې نه نشي پاس کېدلی. صحیح ده. نو ارتوام او لیچ کې چې کوم دی زموږ سره باډي سرفیس باندې ریسپیریشن کیږي، کیوټینیس ریسپیریشن پکې وي. او چې کوم زموږ سره نیریس دی نو په نیریس کې زموږ سره ګیلز انډر پیراپودیا. دا پیراپودیا چې کوم دی د دوی سره خوا کې زموږ سره ګیلز موجود وي د هغې په ذریعه باندې دوی ریسپیریشن کوي. صحیح ده. نروس سیستم لکه موږ د دوی راشو نو د دوی نروس سیستم زموږ سره داسې موجود وي چې فرض کړه د دوی باډي داسې تللی ده نو دلته کې زموږ سره فرض کړه دا فیرنګس دی. صحیح ده. نو د فیرنګس نه چې د پاسه کوم دوه ګینګلیا دلته موجود وي هغې ته موږ سوپرا فیرنجیل ګینګلیا وایو، مطلب بره. او بیا تی لاندې په دې ځای کې یو موجود وي هغې ته موږ سب فیرنجیل ګینګلیان وایو. او بیا د هغې نه بعد په ټول باډي کې چې څومره سیګمنټس دي نو په هر یو سیګمنټ کې یو یو ګینګلیان چې کوم دی ریپیټ شوی دی نو دې ته بیا موږ سیګمنټل ګینګلیان وایو. او د دې سیګمنټل ګینګلیان نه بیا زموږ سره نیورانس تللی وي هغې ته موږ لیټرل نروز وایو. صحیح ده. نو نروس سیستم د دوی په دې شکل کې وي. باډي باندې د دوی کیوټیکل چړاو وي او دغه کیوټیکل د دوی پروټیکشن دپاره وي او دې نه علاوه help to keep moist او دوی لامده ساتي. په دې وجه باندې د دوی چې کوم کیوټینیس ریسپیریشن دی په هغې کې هم هیلپ ورکوي. ښه. موستلی دا زموږ سره هرمافروډایټ وي. انیلیډ زموږ سره موستلی هرمافروډایټ وي خو چې کوم نیریس دی نو هغه زموږ سره موستلی ډایوشیس وي، مطلب هغه هرمافروډایټ نه وي، میل فیمیل سیکسز پکې جدا جدا وي. او چې کوم زموږ سره ارتوام او لیچ دی نو هغه زموږ سره څه دي هغه هرمافروډایټ دي. صحیح ده. ښه. فرټیلایزیشن لکه موږ د دوی راشو نو هغه کراس دی او انټرنل دی. کراس مطلب دا دی چې کوم هرمافروډایټ دي نو په هرمافروډایټ کې خو میل سیکس ارګنز او فیمیل سیکس ارګنز دواړه شته
سپرم او ایگ پکې دواړه پیدا کیږي، خو داسې چل کیږي چې د یو سپرم د بل د ایگ سره میلاویږي او د ایگ د بل د سپرم سره میلاویږي. دې ته موږ کراس فرټیلایزیشن وایو. او انټرنل فرټیلایزیشن دی مطلب زموږ سره ګیمیټس بهر ته نه ځي، صحیح ده، باډي ته ځي. دې نه علاوه دا زموږ سره په ارتوام او په لیچ کې وي، صحیح ده، کوم چې زموږ سره اولیګوکیټس دي او هیروډینز دي، صحیح ده، نو په هغې کې وي. او ایکسټرنل فرټیلایزیشن زموږ سره په نیریس کې وي، کوم چې زموږ سره پالیکیټس دي، صحیح ده. مطلب دوی ګیمیټس ایکسټرنل انوایرمنټ ته ریلیز کی، صحیح ده. پالیکیټس زموږ سره موسټلی میرین دي، په زموږ سره په سالټ واټر کې چې کوم دی اوسېږي نو هغه ګیمیټس وغیره ریلیز کوي او بهر میلاویږي، نو دې ته موږ ایکسټرنل فرټیلایزیشن وایو. که ډیولپمنټ له موږ راشو نو ډیولپمنټ پکې ډایرکټ هم شته په انیلیډس کې او ان ډایرکټ هم شته. ډایرکټ هغې ته وایي چې په هغې کې لارول سټیج نه وي انوال، او ان ډایرکټ هغې ته وایي چې په هغې کې لارول سټیج وي. نو ډایرکټ زموږ سره په ارتوام او په لیچ کې دی، او ان ډایرکټ زموږ سره په نیریس کې موجود وي، په کلاس پالیکیټا کې چې نیریس دی زموږ سره، په هغې کې زموږ سره ټروکوفور لاروا وي، چې کومه لاروا ده د هغې سپیشل نیم دی ټروکوفور لاروا، صحیح ده. ښه انیلیډ زموږ سره هر ځای کې موجود وي، دا په ډیم سایل کې موجود وي، لمده شانتې ځمکې کې، په فرش واټر کې، په کوم کې چې د سالټ مقدار کم وي، په میرین واټر کې هم موجود وي، او په څه پکې پیراسایټیک هم شته لکه لیچ چې کوم دی نو دا زموږ سره پیراسایټ دی، صحیح ده، جواره. ښه اکنامک امپارټنس لکه موږ راشو نو کوم چې ارتوام دی زموږ سره کوم چینجی دی نو دغه زموږ سره سایل پورس کوي، صحیح ده. دا په دې ځمکه کې داسې ګرځي راګرځي نو د دې په وجه باندې د ځمکه پورس وي، نو سوري سوري پکې موجود وي، نو په دې وجه باندې په دوی کې د ګیسز ایکسچینج وغیره په اسانه باندې کیږي، نو په دې وجه باندې دا زموږ سره فرټایل وي. او د دې نه علاوه دوی چې کوم ویسټ مټیریلز ځمکې ته ورکوي نو هغه هم په فرټایل فرټیلایزیشن کې چې کوم دی هیلپ ورکوي، مطلب ځمکه چې کوم دی فرټایل کوي، صحیح ده، زرخیزه کوي. ها پارت اف فود چین که زمونږ سره ارتوام دی، که لیچ دی، او که زمونږ سره نیریس دی، نو دا ټول زمونږ سره د فود چین حصہ ده. فود چین دی ته وایي چې یو ارګانیزم یو څیز وخوري، هغه بیا بل ارګانیزم وخوري، بل ارګانیزم وخوري، بل ارګانیزم، او په دې طریقه باندې یو ارګانیزم رالګي او هغه بل ارګانیزم خوري، نو انرژي د یو ارګانیزم نه بل ارګانیزم ته ځي، دې ته موږ څه وایو؟ فود چین ورته وایي. کوم چې لیچ دی زموږ سره نو دا پیراسایټ اف کیټل دی، کوم غوایي یا د غوا بچی وغیره د دې پیراسایټ دی، صحیح ده. مطلب د هغې نه چې کوم دی بلډ سکینګ کوي، جواره چې کوم دی. ایگزامپلز لکه موږ راشو نو فیریټیما پوسټوما او لومبریکس ټریسټریس دا زموږ سره د ارتوام قسمونه دي، او دې نه علاوه لیچ او نیریس چې کوم دی نو دا زموږ سره د دې ایگزامپلز دي. زموږ سره چې کوم انیلیډز دي نو دا په غټه سطح باندې په دوه ګروپونو کې ډیوایډ کړل شوي دي، کلاس پالیکیټا او کلاس کلایټیلیټا. بیا کلاس کلایټیلیټا کې زموږ سره کلایټیلم موجود وي. دا کلایټیلم اصل کې زموږ سره ریپروډکشن دپاره سپیشلایزډ سیګمنټس دي، داسې پړسېدلي شانتې وي، صحیح ده. نو دغه بیا زموږ سره په سب کلاس اولیګوکیټس کې ډیوایډ کړی شوی دی، کوم کې چې زموږ سره ارتوام راځي، او په سب کلاس هیروډینیا کې چې کوم کې چې زموږ سره لیچ راځي، او کوم چې مې درته دا فرست کلاس ووایو کلاس پالیکیټا نو په دې کې زموږ سره نیریس راځي، صحیح ده.